دوستو د خپل عالمی ریکارډ په خپل باندې مات کو. د استنبول ژوندونکو د نوجوان محمد مقبول څلور انډ د یو بل لپاسه کې هودلې خپل نوی ریکارډ قائم کو. د ټول نه زیات انډ د یو بل لپاسه کې هودلو مخکینی ریکارډ هم د دې نوجوان په نوم و. په کم کې د درې انډ د یو بل لپاسه یې خوي. د محمد مقبول مطابق د خلکو دا سوچ چې ژوند د یو بل لپاسه متوازن کول دا یو معمولی کار دی، خو لیکن داسې نه ده. د دې لپاره ډېر زیاته توجه، محنت او مهارت پکار وي، او د هغه نه بعد دا کرتب پر پام کیږي. د دې نوجوان د ورکوټوالي نه د مختلف سیزونو د یو بل لپاسه متوازن کولو شوق و، او د وخت سره سره ده په دې خپل مهارت کې تبدیلی راوستله. او اوس یو ځل بیا د دویمه پیره باندې خپل ګنیز بوک آف ورلد ریکارډ په خپل نوم کو. د محمد مقبول وینا ده چې زما اراده ده چې زه به مزید نور کوشش کوم او زه به د خپل ریکارډ په خپله باندې واپس ډېر زر ماتومه. د دې باره کې ستاسو خیال موږ ته په کمنټ کې ضرور وایئ. داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.